د معدنیات زموږ نه دا غرونه دا روان دي دا ورکول کېږي. معدنیات روان دي دا بالکل ټیک خبره کېږي. پښتنو منډر داسې خلکو له ورکو چې خپله صوبایي خودمختاري چې کوم راغلې د هغه هضم کولی نه شي. نو واښه زموږ دي او اصل کې معدنیات د صوبایي حکومت دي. معدنیات ګورې صوبایي حکومت نو دا د بل چا دي. نو د دې صوبه خودمختاره ده. نو ماته د وفاق نه بیل ولې راغلی دی؟ ماته د وفاق نه اکټ ولې راغلی دی؟ ستا ذهن ته دا خبره نه راځي نو ته ناهله یې که نه نالایقه یې که نه. تا هغه صوبایي خودمختاري نه شي هضم کولی او ما له ته په ملک حقیقي ازادي راولي. اوس څنګه د هغو ضمیر هغو اجازت ورکاو چې یاره خپل معدنیات اوس یو پنجاب ته په جولای کې ارتاو کړي. اکټ د پاس کېدو سره به 15 کاله پس بیا مونږ خلکو ته بله پته ولګي چې ښه دا خو مونږ وایو چې دا د صوبې دي زمونږ نه دي خو دا خو د صوبې هم نه دي. دا خو په وفاق کې یو اداره ده یا په وفاق کې یو کمیټي ده یا یو وفاقي یو باډي ده. دا د هغې دي. خو څوک یې وایي او که نه وایي خو دا د عوامي نشنل پارټۍ یو داسې کارنامه ده چې په پښتنو باندې دا به د دې افسانې چې ولې مونږ خپل معدنیات د عمران خان د رهایت دپاره ورکړو. پاکستان تحریک انصاف کې چې په الیکشن کې کم خلکو ته عهدې میلاو شوي دي او کم نااهله خلک دي. دا کابینه دا حکومت دا سی ام دی دا خبره کوي چې وفاق ته زما بقایجات دي مال دي زما بقایجات راکړي وفاق ته زما په دې مت کې پیسې دي مال دي هغه راکړي. نو چې تعالی هغه نه درکوي او ته ورله الټه ځې خپل معدنیات وله ورکوي. دا دغلاپن نه دی یا دا د دې صوبې سره ډېر لوی غټ ظلم نه دی. یا د صوبې معدنیات رالي هغه لی ورکوي. هغې په دې خبره باندې پوه هم نه دي چې په دې اکټ کې دي څه. پاکستان تحریک انصاف ایم پی ایس او ماته پته ده په دې باندې بالکل نه پوهېږي. کوم خلک پوهېدو که نه هغه نشته په اسمبلو کې. پاکستان تحریک انصاف چې صوبې سره روان کړي دي دا څه کوي دا د دې نه مطمئن یې. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو اوریدونکو دا وخت را سره پروګرام کې د پاکستان تحریک انصاف ضلعي رهنما جنید خان موجود دی. د جنید خان سره به په دې موجوده کوم د منرل ماینز ان منرل اکټ چې پاس شوی دی پای په والا باندې به سره خبرې کوو. دغه ماین ان منرل اکټ څه شی دی او دا ماین ان منرل اکټ چې د صوبایي کوم کابینه ده د هغې نه پاس شوی دی بیا صوبایي اسمبلی ته راغلی دی. صوبایي اسمبلی کې په دې باندې ډیبیټ شوی دی په دې ماینز ان منرل کې د پښتنو ته څه پیدې دي څه نقصانات دي په دغه والا باندې به د دوی سره خبرې کوو. سر صاحب ډېره مهرباني چې وخت مهرباني جو شکریه ستاسو شکریه ادا کوو چې راغلی. سده صاحب دا راته ووایه چې ماینز ان منرل اکټ چې دی دا څه شی دی؟ دې باندې ډېرې خبرې کېږي خو ډېر خلک پرې نه پوهېږي چې دا څه دي که نه. نو داسې ده چې کله صوبایي خودمختاري نه وه او دا ډپارټمنټ به چلېدو د هغې وخت نه نو د 1948 یو منرل ریګولیشن اکټ و د هغې د لاندې به دا ډپارټمنټ چلېدو او بیا په 2005 کې ایم سی آر یو اکټ راغلی و دا به په هغې باندې چلېدل. مطلب دا دی چې د 2007 د صوبایي خودمختارۍ نه مخکې به ریګولیشن منرل اکټ چې کوم 1948 والا هغه او ایم سی آر 2005 دا دواړه به کمباینلی استعمالیدل او دا ډپارټمنټ به د دغه اکټ د لاندې چلیدل. بیا چې کله صوبایي خودمختاري راله د هغې نه وروستو دغه د پاکستان تحریک انصاف حکومت و چې په 2017 کې ورته دې کېناستلو او دې سوچ وکړو چې صوبایي خودمختاري ده نو ولې نه چې د صوبې د ډپارټمنټ لا دلته په خپله یو صوبایي اکټ جوړ کړو. هغې اکټ له نوم ورکړو کې پي ماینز اینډ منرل اکټ 2017. نو بیا به د 17 نه په دې خوا باندې تر اوسه پورې دا ډپارټمنټ د دغه اکټ د لاندې وچلېدو. اوس نه پوهېږو چې 7 کاله نه دي تېر 8 کاله نه دي تېر نو د بل اکټ جوړولو ضرورت ولې راغی کوم ځای نه راغی که نه. بیا دا اوسنی اکټ چې کوم راغلی دی نو یو دا خبر ده چې آیا دا صوبې جوړ کړی دی که وفاق جوړ کړی دی. دا خلک په ډېرې خبرې کوي که نه وزیر اعلی پې هم لګیا دی چې دا مونږ ریفارمز کوو او دا کوو دا کوو. نو آیا دا اکټ یا دا بیل په صوبه کې جوړ شوی دی که نه؟ په دې راته زه یو خبره کومه اس آی اف سی یو کمیټي یوه وفاقي اداره شانتې ده په دغې ته وایي سپیشل انویسټمنټ فیسیلیټیشن کاونسل دا په جون 2023 کې جوړه شوې ده. دا چې کله جوړه شوه نو د دې چیرمین یې واغستو پی ایم بیا د صوبو ټول سی ایمز او د صوبو ټول چیف سیکرټریز او آرمی چیف دا ټول په دغه اس آی اف سی کمیټۍ کې ممبران جوړ شو. د وفاق اداره ده. بیا دغه اس آی اف سی ډرافټ جوړ کړل. یو ډرافټ جوړ کو اپریل 2024 کې یو ډرافټ جوړ کو په جولای 2024 کې یو ډرافټ جوړ کو غالبا په نومبر 2024 کې او هغه ډرافټ راوغستل او هغه په وفاق کې منیسټري اف
منسټري اف انرژي چې کومه ده مطلب وفاقي اداره ده هغې ته ولېږلو او هغې د دې کمپایلیشن وکړو او د دې نه یو اکټ جوړ کړو چې په هغې کې 124 سیکشن دي زما په خیال او هغه یې راواغستو او صوبې ته یې راوړو چې دا اسمبلی ته اوسه یو مطلب هغه 2017 والا ایکټ به چینج شي او دا به راشي دا راته ووایه چې څنګه د وفاق کمیټې یو د صوبې دپاره یو ایکټ جوړوي صوبایي خودمختاري چېرته لاړه صوبایي خودمختاري خطره نه شوه یا صوبایي خودمختاري ختمه نه شوه اصل کې صوبایي خودمختاري چې کله راتله دي صوبې ته او دا صوبه خودمختاره کېده په دې باندې ډېر کوششونه شوي دي په دې کې د خلکو ډېر خدمت دي خو څوک یې وایي او که نه وایي خو دا د عوامي نشنل پارټۍ یو داسې کارنامه ده چې په پښتنو باندې دا به د دې افساني اوس مونږ پښتنو منډیټ داسې خلکو له ورکو چې خپله صوبایي خودمختاري چې کومه راغلې د هغه عزم کولی نه شي نو نه پوهېږو چې څه وکړو دا په دې ایکټ کې څه دي دا ایکټ داسې و که نه دا د وزیر اعلی صاحب نم چاته پوښتنه کول چې اعتراضات پرې راځي دا څه دي نو هغه ورته وایي چې اعتراضات خو نشته دا خو مونږ ریفارمز کوو امینډمنټ کوو نو امینډمنټ کې یا ته ریفارمز کې نو په هغې خو چې اعتراض کېدی نه شي لکه دا کله چې د صوبې زموږ د کې پی کې سره د مرج ایریا راله که نه نو په دغه وخت کې د 25th کانسټیټیوشنل امینډمنټ وشو نو زموږ د 2017 دا ایکټ خپل وو نو دغه چې کوم مرج ایریاز رالل او هغه د صوبې په ډومین کې رادن نه شو په صوبه کې شو نو د 2017 په ایکټ کې امینډمنټ وکړو په 2019 کې او هغه امینډمنټ نو د هغه امینډمنټ د لاندې به بیا دای ډپارټمنټ په هغه مرج ایریاز کې هم کار کوو اوس د بله د ایلیګل مایننګ خبره کوله چې خلک ایلیګل مایننګ کوي نو ایلیګل مایننګ خو چې څوک کوي خو زیاتې کوي که نه نو ته ورته دغلته کښېنه ریفارمز هم وکړه امینډمنټ هم وکړه مونږ به هم ستاینه وکړو دا قوم به هم ستاینه وکړي چې ایلیګل مایننګ یو سړی کوي ولې کوي نه به یې کوي یو خبره بله ده ایلیګل مایننګ دی ختموي صوبایي حکومت یې ختموي د ایلیګل مایننګ د ختمولو خو بلا نورې طریقې دي ډیولپ کا دلته مایننګ کم صنعت سره وابسته خلک دي هغو له ته فیسیلیټیشن ورکړه تا له خو ډېره لوی رایلټي درکوي ډېر لوی انکم نه دی د صوبې ته د وفاق ته داسې ده په ایلیګل مایننګ داسې نه ده چې د 2017 چې کوم ایکټ و په هغې کې د ایلیګل مایننګ اجازت و داسې خو نه ده که نه په هغې کې مو په هغې باندې به 188 کېږي FIR به کېږي سیکشن 86 به لګي سیکشن 56 به لګي وغیره دا ټولې خبرې به هلته وي که اوس فرض کړه هغې باوجود ایلیګل مایننګز کېږي نو دغې سیکشن 56 ته او سیکشن 86 ته دغې ته امینډمنټ وکړه کوشش وکړه چې مطلب په دې کې دا اوس چې کوم ایکټ راغلی په دې کې ویلي دي چې ایلیګل مایننګ څوک کوي نو د هغه سره چې کوم لوډر دی مشینري دا ایکسویټر دی څه سامان دی دا به ترې اخلو اکشن کوو بیا پیسې به حکومت ته ځي دا هم ښه کړي دي ټیک ده نو خو دغه 2017 په ایکټ کې وکړه که نه سره صاحب دا راته ووایه که نه دا ټیکنیکل خبرې دي په دې باندې تاسو پوهېږئ کوم د ماینز اینډ منرل سره وابسته خلک دي هغه به پوهېږي اوس پښتانه په ساده طریقه باندې څنګه پوهه کړو پښتنو ته دا میسج ورکولی کېږي چې یاره زموږ نه دا معدنیات زموږ نه دا غرونه دا روان دي دا ورکولی کېږي پښتنو ته چې دا کومه خبره کېږي چې معدنیات روان دي دا بالکل ټیک خبره کېږي ځکه چې کم از کم دا چې مونږ په دې خبره لږ سوچ وکړو د 1900 ته په اسانو ټکو کې پوه یم چې دا خلک پرې پوه شي که نه چې څه وایي اوس هر سړی خو مطلب ایکټ او مایننګ ریلیټډ دغه نه نو څه وخت مخکې د 1980 نه واله د 94 پورې زمونږ د بونیر د خپلو خلکو ته دا چې دا غرونه زمونږ نه دي دا د صوبایي حکومت دي د دې خبرې نه دي نه خبر دا اوس 15 کاله وشو چې د خلکو ته پته ولګېده چې ښه دا غرونو کې چې کومه ونه بوټی ولاړ دی او کومه ایریا ده واښه زمونږ دي او اصل کې معدنیات د صوبایي حکومت دي اوس د دې بل د پاس کېدو سره د دې ایکټ د پاس کېدو سره معدنیات ګورې صوبایي حکومت نه دا ډبل چا نو د دې ایکټ د پاس کېدو سره به 15 کاله پس بیا مونږ خلکو ته بله پته ولګي چې ښه دا خو مونږ وایو چې دا د صوبې دي زمونږ نه دي خو دا خو د صوبې هم نه دي دا خو په وفاق کې یو اداره ده یا په وفاق کې یو کمیټي ده یا یو وفاقي یو باډي ده دا د هغې دي سره صاحب دا راته ووایه چې دا بل دا ایکټ چې کوم دی دا د صوبایي کابینې نه پاس شوی دی په دغې صوبایي کابینه کې به پښتانه وو د دې علاقې وګړي به وو هغو څنګه د هغو ضمیر هغو له اجازت ورکاو چې یار هغو خپل معدنیات اوس یو پنجاب ته په جولای کې ارتاو کړي پاکستان تحریک انصاف کې چې په الیکشن کې کم خلکو ته عہدې ملاو شوي دي او کم خلک راغلی دا ډېر نااهله خلک دی په دې کې داسې خلک شته چې هغه د سره د دې بل په
په قصه باندې ورګړم نه دی پوهېږي پم نه لکه دا بیل راغلی دی په 26 تاریخ باندې ورته دی ناستي دی دا اعتراض نه دی کړی چې د صوبایي خودمختارۍ نه پس د وفاق نه ماته لیکلی شوی اکټ ولې راغلی دی دی دا تپوس نه دی کړی چې ولې دې ته مونږ کینو چې د ایکسپرټ سره فیصله وکړو چې دا کار د دې قام په مطلب په نقصان کې دی که نه په مطلب خلک به پې خوشحاله وي که خفه به وي په دې د اعتراضونو سوچ نه دی کړی خو بس په 26 تاریخ باندې ماښام راغلی دی او په 1 غنټه کې اپروول ورکړی دی دا راته دا کابینه دا حکومت دا سی ام دی دا خبره کوي چې وفاق ته زما بقایجات تی مال دی زما بقایجات راکي وفاق ته زما په دې مت کې پیسې دی مال دی هغه راکي نو چې تعالی هغه نه درکوي او ته ول الټا زی خپل مدنیات ولا ورکوي دا دوغلاپن نه دی یا دا د صوبې سره ډېر لوی غټ ظلم نه دی بالکل دا خبر ستا بالکل ټیک ده دی خبره کوي چې د مونږ ورته په دې کې بقایجات پاتې دي دا مترایلیټي پاتې ده دا متدا پاتې دي بلا خبرې کوي بیا د صوبې مدنیات رالی هغه ورکوي نو خو خفګان خبره دا ده چې مونږ پښتانه په هغه خلکو باندې دوکه کوي او په هغه خلکو را نظر وباسي کم خلک چې مونږ په خپل ووټ راوستی دی او په خپل منډیټ هم راوستی دی دا مونږ ته د حقیقي ازادۍ چې ته چغې وخې نو چې ته د 18 امندمنت نه پس صوبایي حکومت چې کوم عوامي نشنل پارټۍ چې کوم صوبایي خودمختاري راوړې وه ته هغه صوبایي خودمختاري نشي عزم کولی او ماله ته په ملک حقیقي ازادي راولي دا څه خبره ده که موږ وګورو دا وسایل چې دي دا یوازې د پاکستان تحریک انصاف نه دي خو پاکستان تحریک انصاف نه ځکه خلک ګیله کوي چې هغو سره دلته ګورنمنټ دی په کار نه دی چې عوامي نیشنل پارټي خو په دې باندې هغو موقع پیش کړی دی پرون پې بیان راغلی دی د نور کوم ګوندونه چې دي هغو په دې باندې بیان راشي او په دې باندې یو مضبوط سټرانس هغه ونیسي او اواز په هر چا له اوچتول پکار دي خو پښتانه که دا ګیله د عوامي نشنل پارټۍ چې کوم یا د جماعت اسلامي نه کوي یا د جی واي نه کوي نو زیاتې به کوي مونږه پښتنو په شریکه باندې ټول خپل منډیټ او ووټ راغستی دی او پاکستان تحریک انصاف ته هم د عمران خان په نوم باندې حواله کړی دی اوس دا کم خلک چې په کابینه کې ناستې یا دا کم نااهله خلک چې ناستې بره نو که فرض که دی په دې لاره باندې رواني او دا قیسې دی کوي نو دا دی د پاکستان تحریک انصاف سره هم زیاتې کوي د خپل کارکون سره هم زیاتې کوي د کوم پښتنو چې په دې باندې اعتماد کړی دی د هغې سره هم زیاتې کوي او د عمران خان سره غداري کوي نو دغه کم د کابینې د خلک چې دی یا د پاکستان تحریک انصاف د ایم پی ایس چې دي دوی په کومه خوله راځي او د دې پښتنو نه دوباره ووټ غواړي چې موږ له ووټ راکړه یاره یو خبره ته کومه هغې په دې خبره باندې پوه هم نه دي چې په دې اکټ کې دي څه پاکستان تحریک انصاف ایم پی ایس او ماته پته ده په دې باندې دي بالکل نه پوهېږي دې کې چې کوم خلک پوهېدو که نه هغه نشته پیسه ملو کې دا خو د عمران خان په نوم باندې مونږ ووټ ورکړی دی بس چې چاته ټیکټ میلاو شوی دی هغه راغلی دی لکه ته ماته ووایه چې د صوبې په حکومت کې ته یې د کابینې ممبر او منسټر او په 26 تاریخ باندې تا ته د وفاق نه بیل راځي او ستا په ذهن کې دا خبره نه راځي چې زما صوبه خو خودمختاره ده نو ماته د وفاق نه بیل ولې راغلی دی ماته د وفاق نه اکټ ولې راغلی دی ستا ذهن ته دا خبره نه راځي نو ته ناهله یې که نه نالایقه یې که نه دا راته ووایه ما پکې بله واورېدل هغه خلک وي په سار او بانک کې نوې ټاپه چې د دې ماینز اینډ منرل یا معدنیات د صوبې ورکول د عمران خان د رهایۍ سره مشروط کېږي دی پکې یو شرط یې د عمران خان د رهایۍ سره زموږ معدنیات ورکول په دې کې لکه څه لاجک کېدلی شي ولې موږ خپل معدنیات د عمران خان د رهایۍ دپاره ورکړو یاره دا خبره په سوشل میډیا باندې زه هم ګورم خو زما په خپل ذهن کار نه کوي چې یاره د معدنیاتو ورکول او اکټ پاس کول او د دې سره د عمران خان رهایي د دې څه ریلیشن کېدی شي څه کنیکشنز کېدی شي نو په دې باندې خو زه په خپله باندې دومره ډېر نه پوهېږم ذهن مې په کار نه کوي لکه دغه یو جدا معامله ده او دا یو جدا معامله ده نو د معدنیاتو اکټ په صوبه کې دی او له دې سره به عمران خان راازادېږي دا خبر زما د لیول نه کم از کم بار ده زه پرې نه پوهېږم دا راته ووایه چې هغه ممبران چې د هغو په ضلعو کې یا د هغو په حلقو کې ماینز اینډ منرل په ډېر ښه تعداد باندې کېږي د خلکو ذریعه معاش دی دغه خلکو له نه دي پکار چې د دې ته مخکې پاور بلاک جوړ شي چې دا څه کوئ زموږ دغه په دې کې داسې خلک ته چې هغه په کابینه کې دی او د هغو په دې بل باندې ښه باقاعده دستخط کړی خپل ماینز اینډ منرل ورکړي دي چې لکه اپروول تا ورکړو د کابینې نه خو تا ماینز اینډ منرل ورکړل که نه اصل کې د دې اثرات چې دي که نه دا به 15 کاله پس راځي اوس چې دا کېږي که نه اوس فلحال دومره څه خبره نشته د دې اثرات به 15 کاله وروسته راځي دا چې کوم خلک راوړي که نه دا چې په کوم ذهنیت باندې راځي داسې نه ده چې دا نن اکټ پاس شو سبا یې زموږ د غرونه واغېستلو د دې ښه په طریقه باندې لکه زه تاته یو خبره کوم په 2017 اکټ چې کوم دی هغې کې دا خبره وکړه چې پراسپیکټنګ لایسنس به مونږ 15 کالو له ورکوو بیا به ایم ایل یعنې مایننګ لیز به د 30 سال دپاره ورکوو بیا دغه حکومت دغه اسمبلی
دغه پاکستان تحریک انصاف وکاله پس راځي د 2017 هغه ایکټ ختمي او هغه 30 سال والا ویلیډیټي ټایم چې کوم دی هغه 20 ایئرز کمی نو چې نن پرس کدي دا ایکټ پاس کی نو دا ممکن دا چې 2 کاله پس بل ایکټ راوړي او نور شي زونه راته پکې کېږي نو د اصل اثرات چې کوم دي کنه دا په 15 کاله پس راځي. پاکستان تحریک انصاف ضلعي رهنمای دلته خبره د دې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف چې صوبې سره روان کړي د سکی دا د دې مطمئن یې ظلم دی زیاتې روان دی مونږه ووټ ورکړی دی د پاکستان تحریک انصاف چې کوم الیکټډ خلک دی دیلم د عمران خان په نوم باندې ووټ ورکړی دی او دومره نااهله دي دومره نالایقه دي دومره بیبانه دي چې هغه کم خلک زمونږ نه په دې منډیټ ورکولو باندې خفه شي او هغه خلک زمونږ نه زور وس د دې په ذریعه باندې وباسي یا دومره نالایقه او نااهله خلک دي. د کابینې نه پاس شوی د کابینې نه د دې اپروول شوی دی دا چې بیا کله اسمبلی ته لاړ شو نو مطلب دې کې دومره صفقات نه وو بیا زموږ ریاض خان په دې باندې اوسو خبرې وکړي چې مطلب او دې کې د ایج وصل کې ریاض خان راوغسته لګنو پای په دې خبرې وکړي چې ولې نه په دې کې موږ اسمبلی کې خبرې کوو او مطلب ډیبیټس کوو ځکه چې اصلاحات راوړو ریفارم راوړو نو ریفارم په عوامو لپاره راوړو په کار چې کار خبرې کوو دغه باندې یا شکیل خان او فضل خان بهترین خبرې په دې باندې وکړي خو دا چا چې د بیل اپروول ورکړی دی که نه دا په کابینه کې ناست دا د پاکستان تحریک انصاف د کارکونانو سره هم زیاتې کوي د پښتنو سره هم زیاتې کوي چا چې په دې باندې اعتماد کړی د دې سره زیاتې کوي او د عمران خان سره غداري کوي.